बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। زه د ټوپۍ اوسېدونکی یم، وکاس احمد مې نوم دی او زه مخکې د بوټي نه پرېوتی وم ډېر وخت مخکې. کوم ځای نه را پرېوتی وې؟ د بوټي نه پرېوتی وم کم از کم 10 سال مخکې. ښه او زه ماشاءالله دلته کې رالم، یو میاشت کې مې 6 سیشنې وکړې او هغې سره ماشاءالله ښه ټیک ټاک شو. تا به رکوع له بدلې شوې ته نه جي رکوع له به نه شوې. نه شوې تللی؟ اوس څنګه ځې؟ لږ ورشه. اوس ماشاءالله دا څونه ورځ وخپوله دا ګوره جي او دا الله ټیک دی ګلابه، موږ څه نه دي کړي چې شفا در لیکلي، الله به شفا درکوي. او تا ته اپریشن لیکلو؟ ها اپریشن د دې حل نه دی ښه چې چاته هم داسې د محروم مسله نو موږ سره کانټیکټ کولی شي. زموږ نمبر ځان سره نوٹ کړئ 0309 80 66 811 0342 96 72 944. کفایت زما نوم دی د باجا یم او کال مونږ ته اني ټایم تاسو کولی شئ. والسلام.